نن هر کور چې ناچاکي دی، هر کور کې لانجې کونجې دي، ښځه وایي خاوند مې نافرمان دی، لور مې نافرمانه ده. نو دې دپاره یو حل درته ښیم، یوه وظیفه درته ښیمه. وظیفه څه دی؟ وظیفه دا دی اجازت هم دی ورسره زده یې کوئ، بیا دا وظیفه کوئ. کله هم چې د تا خاوند نافرمان دی، الله او الله رسول اطاعت نه کوي، یا د ستا بچی نافرمان دی، یا د ستا لور نافرمانه دی، نو هغې طریقه کار دا دی چې کله واده وي آرام کوي، هر څه څوک وي نو یو ګز په فاصله به ورته ودرېږي، 3 ځله درود شریف، بیا 3 ځله قل هو الله، بیا 3 ځله درود شریف، داسې آرام سره به ورشوف کې او نیت کې به دې دا وي چې یا الله دې درود او دې کلام په برکت سره ورته نیک کړي. انشاءالله تاسو مسلسل 140 ورځې دا وظیفه وکړئ، په ورځ او شپه کې کم از کم 1 ځله. تاسو وګورئ که ستا زوی نافرمان وي هغه به تابعدار شي، که لور دې نافرمانه وي هغه به تابعداره شي، او که خاوند دې وي یا دې رور وي نو هغه به هم تابعدار شي. الله دې موږ ته عمل توفیق نصیب کړي. مه هېروئ د سره شیرې کوئ.